په سند کې یو علاقه دی هغې نوم دی ټټه. هلکې ځوان هلک وفات شو. خلکو غسل ویر کو. کله چې د هغې جنازه د کور نه راویستله د مقبرې په طرف یې روانه که وایي د کلي ټول سپي پسې راووتل او شاته جنازې پسې غاپي د سپي. خلکو کوشش وکړو چې موږ د سپي واپس کو خو سپي واپس کېدل نه تر دې پورې چې د سپي جنازې سره قبرستان ته راورسېدل. بیا خلکو کوشش وکړو چې سپي موږ د قبرستان نه واپس کو ویشړو خو سپي واپس کېدل نه. وایي د مقبرې په یو طرف کې ودرېدل. خلکو هغه مړی دفن کو. چې کله د خلک د مقبرې نه واپس روان شو کورو طرف ته وایي سپي راغلل د قبر خوا کې ودرېدل او قبر ته غاپي. خلک ډېر حیرانه شول. څه وجه دی چې کله مونږ د جنازه د کور نه راویستله د سپي راووتل او جنازې پسې شا طرف نه غپېدل او بیا چې مونږ مړه قبرستان ته راورسولو د قبرستان ته راغی. اوس چې مونږ مړه دفن کو دا قبر ته راورسېدل دغه سپي او د قبر ته غاپي. وی هغه خلک د علاقې یو لوی عالم سره لاړل. هغه ته ټوله د واقعه بیان کا. وی هغه مولانا صاحب سره د کسانو مقبرې ته راغی او وی ویل چې په دې کې څه عبرت شته دی مونږ ستاسو دپاره. وی د قبر کولاو. وی چې کله قبر کولاو کو هغه ځوان نه خنزیر جوړ شو. انسان نه و پاتې او په غاړه کې پټه وه. د حیوانانو ته خلک پټې اچوي. وی فورا یې هغه قبر باند. وی مولانا صاحب وفرمیل چې دا سپي جنازې پسې غپېدل یا چې د مړی تاسو دفن کو او د قبر ته د سپي غپېدل هغو ته پته وه چې دا انسان نه دی دلته یې خنزیر ښخ کړی دی. وی یا خلک سره د مولانا صاحب د مړي کور ته لاړل چې پوښتنه وکړم چې دوی څه داسې بد عمل و چې الله پاک دینه په قبر کې خنزیر جوړ کړی دی. وی کور ولا ورته وویل چې دی به مونځ نه کول. الله رب العزت ته سجده نه لګوله. نو مونځ دومره اهمترین عبادت دی. کوشش پکار دی چې مونځ درنه پاتې نشي. شیطان یوه سجده نه لګولې الله پاک راټلی دی. که یو کس د ټولې ورځې منځونه نه کوي هغې به څه حشر وي د هغې به څه انجام وي.